مخکې درې علامې د متقینو ذکر شوې چې یو صفت د عقیدې سره تعلق ساته او دویم صفت د عبادت د بدن سره تعلق ساته او یقیمون الصلاة او دریم صفت د عبادت د مال سره تعلق ساته او مما رزقناهم ينفقون دا والذین یؤمنون بما انزل الیک دې آیات کې یو دوه ترکیب علما ذکر کوي کله چې د آیات ترکیب معلوم شي نو بیا د آیات تفسیر مو سمالومیږي نو آیات کې دوه ترکیب دي نو دوه تفسیر هم پکې دي یو ترکیب دا دی چې دا والذین یؤمنون دا بدل دی د مخکې الذین یؤمنون نه او دې ته عطب د صفت علی صفت ویل کیږي او دې والذین کې دا وو دې ته وو د جمع د فاره وی نو معنا بداشي متقین هغه خلق دي چې په ټولو کتابونو ایمان لري سره د ایمان بالغیب نه عطب د صفت علی صفت او واو د جمع د فاره نو معنا بداشي چې متقین هغه خلق دي چې هغه تول اسماني کتابونه مني سره د ایمان بالغیب نه د سینه چې ایمان بالغیب مني او اسماني کتابونه نه مني نو د جمع کې او د عطب کې دا فائدہ ده ایمان بالغیب سره سره بتول اسماني کتابونه مني نو په دې ترکیب باندې دا والذین و مخی والذین دا یو شی دی خو مخی و ردری صفتون ذکر کرو ایمان بالغیب و فلان و فلان نو دلتا داوی چه دا دی سرب آسمانی کتابون و خیرت منی او دویم ترکیب داده چه دا والذین یومنون دا مبتدا دا او رست اولائک علی هدن من ربهم دای خبر ده نو به با د دې ولذین او د مخ کې ولذین فرق دا شیخا چې دا متقین دو قسم دي یو متقین د دې امت نه دي نو هغه مخ کې ذکر کړل او یو متقین د مخکینو متونو نه دین ولذین یؤمنون بما انزل الیک نو مخکی آیات کې د مخکی د دې امت متقین او په دې آیات کې د مخکینو امتونو متقین ذکر کړو او اشاره دې خبره ته وکړه چې کوم مخکینی امتی پدې پیغمبر او قران ایمان راوړي او اخرت مانی نو متقی دي او که پدې پیغمبر او قران او اخرت ایمان نه راوړي نو د تقوا به کامل انده نو هدن للمتقین نو د سوایا قران کې هدایت دې متقین را متقین دوه قسم دي
یو د دې امت متقین الذين يؤمنون بالغیب او دویم د مخکینو امتونو متقین والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک. د آیات کې د مفسرینو اقوال عبد الله ابن عباس رضی الله عنه بویلی وَإِذَا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَيَدْعُونَ مُؤْمِنًا دَاخِلَ كِتَابِ مُرَادِ لَكَ عَبْدُ اللَّهِ بْنِ سَلَامٍ وَدَغِي مَرْغِرِي أَخَ خَلَق دِي كِ مُرَاد دِي دَيَم قَوْل دَارِ چَدِي كِ دَارَب مُؤْمِنَان مُرَاد دِي دَرِم قَوْل دَادِ امام ماوردی چې هغه 1450 کې وفات دی هغه لیکي چې د ابن ابي نجاح چې هغه د مجاهد نه نقل کوي چې سوره بقره کې اولنی 4 آیاتونه د عام مؤمنانو مبارکي دي. څه مبارکي دي؟ او ورپسې 3 آیاتونه د کافرو مبارکي دي. ویم تو آیاتا او دیار دس آیاتو نا دی منافقان مبارکی دی لند دارا چیار اہل کتاب دا مومنان مراد دی یاد دینا مومنان دا عرب مراد دی او دا مجاہد دا قولنا معلومی کی چی دا سلور آیاتو نا د دنیا د ابتدا نه چې دی وخت پورې څونه مؤمنان دي بس دا ټول د باره کې دي. تفسیر سمرقندی لیکلی دي د دې آیات باره کې وایي کله چې دا آیات نازل شو چې مؤمنان یؤمنون بالغیب ایماندار وي په غیبو وایي یهود وویل چې الحمدلله موږ خدا خالق ایمان بالغیب خو موږ منو. وای چې کله دا جمله ویل شوه چې ویقیمون الصلاة مونځ به کوي و یهود ویلی او نصوارا و چې موږ خو مونځونه کوو. وای کله چې دا وویل شو مما رزقناهم ينفقون ویل چې موږ هم انفاق کوو بس موږ ټول متقین یو. ښه خو چې کله دا وویلی شوه والذین یؤمنون بما انزل الیک پیغمبر تا به منی او ستا قرآن به منی فاعرضوا ایستیې مخ واړو چې دې خبرې ته خو موږ تیار نه یو. سید محمد به ومنو صلی الله علیه وسلم خو داسې خو یې نه منو چې زموږ پیغمبر دی کتاب یې نشو منلی بس په دې دې موږ نه وایي نه خفه کیږي. بما انزل الیک انزال دو قرآن صفت که ده او دا دا سلف علماء و عقیده ده چه قرآن منزل ده دا اللہ نا او دا منزل دا اللہ دا کتاب صفت قرآن که در دیر راغلے ده گره ده آیات که ده بما انزل الیک تبارک اللذی نزل الفرقان علی عبده سوره فرقان که نزلی ویلی دی الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب سوره كهف کې شهر رمضان الذي انزل فيه القران سوره بقره کې ان انزلناه في ليله القدر انزال نزول دا د قران صفت دی. ښه نزول اصل کې انزال باران ته وایي باران چې راوریږي د بره نه کنه الله وينزل من السماء ماء سوره رعد رعد كي الله وي د قران تشبيه د باران سور کلولي باران کې ډېر خير نو قران کې خير باران هم د باران وريږي نو قران هم د باران سکيږي نازليږي. باران چې وشي نو دوه قسمه زمکي بعض از مکا غڑی را خیی نو آقا خب بوٹی را وزی گئی او بعض از مکا خورنا کئی نو آقا بس لا یخرجو الا نکی در مار کنڈی را بسی قرآنم وریگی د خلق و زلونا
د زمکو پشان دي. نو بعضی خلک د قرآن نه فایده والی او بعضی ظالمان زد کې ودرېږي، انی منو څنګه ومنو ولی ومنو اچون چې را به کوي. قرآن د الله د طرف نه منزل دی او دا د رب العالمین کلام دی. دا تقسیم پکې بدعت دی ښه، چې دا یو کلامي لفظي دی او یو کلامي نفسي دی. معتزله او جهمیانو به دا شبهې کولې، کلام لفظي دی او کلام نفسي دی، یو حادث دی او بل قدیم دی. نه نه، الله انزله وانزله ویلي لفظنه او د غیب کې نه دي ویلي، دا لفظي دی او دا څه شی دی، نفسي دی او بل دی او بل دی. هغه یو سړی دی، د هغه یو شعر یې راغستی دی: ان الکلام لفی الفؤاد و انما جعل اللسان علی الفؤاد دلیلا. در ابن اختل شعر دی، ختل دی که اختل دی، دا یو بدعي تقسیم دی. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله لس کم سل طریقې باندې رد کړی دی په دې تقسیم چې دا لفظي دی او دا څه دی. او درې جزه کې کتاب هم دې باندې لیکلی دی، التسعینیه په نوم باندې. تسعینیه څه معنا؟ لس کم سل طریقې باندې رد په هغه چا چې هغه وایي دا لفظي دی او دا نفسي دی. ښه، امام ابن قیم کله چې خپل استاد کتاب ذکر کوي د شیخ الاسلام قصیده کې وایي دا کتاب یې لیکلی، دا یې لیکلی، دا یې لیکلی، نو هلته وایي وکذاک تسعینیه فیها له رد علی من قال بالنفسانی. وایي تسعینیه هم د شیخ الاسلام هغه کتاب دی چې لس کم سل طریقې باندې رد کړی په هغه چا چې هغه کلام لفظي او کلام نفسي وایي. انزلا بے دا فرق چې چا کړی دی، چې انزلا دې ته وایي چې په یو ځل راغلی، او تنزیل دې ته وایي چې دا لږ لږ راغلی. ابو حیان البحر المحیط کې په دې رد کړی دی، وایي داسې بې ځای خبره ده، مناجعون کړی ده او دلیل خو پرې نشته. که نه نور لنوار کې دا ویلي دي چې دا یو انزلا دی او یو شی دی نزله دی. وایي و ان سلک نزول نجمن نجمن دی، وان سلک دفاتن واحدتن دی. قران کې ان سلام دی اون سلام دی ډوړ راغلی دی به ما اون سره یې دی شته دی. کنه تبارک الذی نزل الفرقان نزل دی و نزلنا تنزیلا ان انزلنا فی لیلۃ القدر. دا ډوړ کلمات راغلی دي. البته قاعده کلیه نه ده، اکثریه قاعده ده. د مؤمن صفت بدای یؤمنون بما انزل الیک، نو دې کې رد هم وکړه په یهودو باندې نسواراو باندې، او دې ته تخصیص بعد تعمیم وایي. دا سوال دې څوک ونه کې ګوره ښه، چې ایمان په ما انزل ده خو په ایمان بالغیب کې داخل و دی ولې ذکر کړ؟ نو جواب یې دا دی چې دا تخصیص بعد تعمیم دی، لکه جبریل او میکال چې الله د ملائکو نه وروسته ذکر کړی دی. ایمان براوړي بما انزل الیک، په هغه کتاب پیغمبره چې تا ته نازل شوی دی محمد رسول الله، تا ته چې کوم کتاب نازل دی په هغې باندې به ایمان راوړي. دا به د مؤمن صفت دی. ایمان د مؤمن چې دی نو دا ایمان به په ما انزله باندې، ما انزله الیک، په هغه کتاب به ایمان راوړي چې تا ته نازل دی. نور الانوار کې ویلي دي وایي کلمه د ما او د من احتمال د عموم او خصوص لري، په اصلي معنی د څه شي ده؟ د عموم ده. ما انزله عام دی ښه، قرآن او سنت دواړو ته شامل دي، ځکه دواړه ما انزله دي. ما انزله قرآن تم شامل دي،
او حدیث و تم شامل دے سورہ نساء کے یو سل دیار لس کے اللہ وئی وَأَنزَلَ اللَّهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمُ اتا حکمت نا مراد قطع دوئی دا محمد رسول اللہ سنت تے مراد دی نو انسان عام دے کپا واسطہ دا جبریلی نوہی جلی او کپا وغیر دا واسطے نی نوہی خفی شو احادیث صحیح ہم دے آیات کے داخل شو خواہ منکرین حدیث اغیوی حدیثو تس ضرورت دے ویچتا حدیث نمانی نو ما انزلہ تسنگ منی ما انزلہ خو قرآن تا من لاویلے دے حدیثو تے من لاویلے اللہ نبی توئی لتبین للناس ما نزل الیہم اے پیغمبرا چھ دے خلقو تا بیان کیا غصا چھا غدی تنازل شوی دی بیان بے کے ابو داود کی حدیث سے رسول اللہ علیہ وسلم ہوئی اَلَا اِنِّي اُوْتِيتُ الْقُرْآنَ وَمِثْلَهُ مَا هُو ما تا قرآن امرا کرے شوے دے او دا قرآن غنت نور کتابنم چگا حدیث تھی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگا خلق چگا حدیث نمانی بس آمان دعوی بانی ویو چا قرآن دے نمانی منکر حدیث دا منکر قرآن دے حدیث سنا بے انکار دو قسم دے یودا دے چھ کلن کل حدیث سنا انکار ہو کی لکا پرویز چھوینیو حدیث ستا ویدہ بے ویدہ دے ظالم او دویم انکار دا حدیث ندان دے حدیث منما سید حدیث دے رسول اللہ بویلی بخاری کی بمی مسلم کی بمی ورزما جماعت کے نمہ نمہ سردہ وہی کرن دا بس سیدہ حدیث کے راغلی مولی سے ورزما جماعت کے دا عمل بنکے زمان تبہ دنیا نمہ نی دا حدیث بس سیدہ سیدہ خزما مذہب نخلاب دی تبہ پیغمبر حدیث بے سمانی کتاب کے منمہ و جماعت کے نمہ نمہ کتاب کے منمہ چھ بلکل حدیثو گڑے را گٹا دا خسار ما خام گیرو پاک خروما ولی خروما زر پیغمبر مینہ کون کے ما ستار پیغمبر سے کمزے کی مینہ دے ما ام زر ایلیک لڑی رعام کلمہ پا اللہ ویلی دا وما ام زر من قبلک ایمان براہوری پاک کتابنو چگل قرآن نمخ کے نازل شوی دی شیخ البانی صاحب دے صحیحہ کے اور روایت راوڑے دے چھئیو سل سلور کتابونا اللہ را لے گلی دی تورات انجیل زبور قرآن شپیتب کے صحیح پی دی دے شپیتب صحیح پی پشی صلی السلام را گلی دی دیر صحیح پی پی ابراہیم علیہ السلام لسپ موسیٰ علیہ السلام بانے وی دا طول یو سل سلور کتاب دی دا خبر منگا مخیڑی را کڑی دا چھ صحیح حدیث کے نشتا چھ صحیح بیتو دی سل دی خونا الحمدللہ دا حدیث ہم پیدا کر شیخ المانی صاحب دی صحیح کی راوڑے دے چھ آو یو سلور سلور کتاب دی سل پاکی صحیح بی دی و نور شے دی سلور کتابونے دی ایمان براوڑے پاگا کتاب چیغا دا قرآن نمخ کی نازل شوی دی دا قرآن نمخ کی کتابونو بان ایمان بسنگ راوڑے سوال رازی چیدا سنگ جمش ایمان پا مخکنو کتابونو بانے قرآن چراغے نواغے منسوخ کرنو چی منسوخ کرنو تب اب منسوخ سنگ ایمان راوڑے جواب باوکی ایمان یو اجمالی دے و یو ایمان تفصیلی دے
اجمالی ایمان به پاغی را وړو چې الله را لېږلي وو په پیغمبرانو باندې دا هغې نه د الله بندګانو ته بیان کړی دی. بیا کله چې قرآن نازل شاه کتابونه منسوخ شوي وو او بس کل من عند ربنا الله را لېږلي دي مونږ دقه ایمان لرو. دی تفصیلي ایمان دا به قرآن بیانی. دلته یو فائدہ من خبر انشاء الله ویو الله رب العالمین وی مومن با کتابونو اسمانی و باندې ایمان راوړي. بس دا مقصد شو فواید الایمان بالکتب المنزله اسمانی کتابونو باندې به ایمان د دې کمی پیدا دي. ایمان په آسمانی کتابونو دا د ایمان د ارکانو نه یو رکن دی کنه. آمنت بالله و ملائکته و کتبه څوم رکن دی؟ دریم رکن دی کنه. یو پیدا دادا آسمانی کتابونه سبب دی در سولو د رحمت د الله د بندگانو ته د الله سره رحمتونه وو او الله دې مخلوق له ورکول. بس الله کتابونه راولېږل او د هغې په وجه باندې رحمت ورسېده. دا لویه فایده ده. دویم دا د آسماني کتابونو باندې ایمان انسان په صراط مستقیم ته رسېږي. درېمه فایده دا د الله او د بنده منځ کې یو واسطه ده. سلورمه فائدہ د آسمانی کتابونو په وجه انسان د شیطان نه بچ کیږي. پنځمه فائدہ کله چې انسان آسمانی کتاب ومني نو د الله شکر گزار ګرځي. شپږمه فائدہ د الله سدسه حکم وو چې هغه الله دیو امتونو ته په آسماني کتابونو کې څه کړي وو؟ ښکاره کړي وو اظهار حکم الله. اوومه فائده ایصال الخير والفرح خیر او خوشحالي الله د دې کتابونو په وجه د بندګانو له ورکړې وه. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون سوره مسات 50 کې. اتم پیدا آسمانی کتابونه سبب دې د معرفت د ایمان. آسمانی کتابونه او په جنه چې ایمان دې صحیح شي. نهم پیدا آسمانی کتابونو کې د الله او د بنده حقونه جدا شوي دي نو معرفت د حقوقو. لسمه پایده سوره مائده شپږ شپېته کې براشي د اسمانونو د ځمکې برکتونه الله د کتابونو په وجه رالیږي. یولسمه پایده آسماني کتابونو کې بعضې د بعضې تصدیق دی سوره فاطر یو دېرش کې براشي. دولسمه پایده آسماني کتابونو سبب د تحکیم او د فیصلې دی. دیارلسمه فائده مائده اته تاریخ کې دی الله سره یو شریعت او شرعتا و منهاجا الله په دې کتابونو کې بیان کو. څوارلسمه فائده اثبات د صفت د کلام د الله سوره نساء یو سل څلور شپېته کې برش. پنځلسمه فائده سبب التثبیت لمحمد صلی الله علیه وسلم الله په نبی دې سلام کله کو سوره را درې څلېخ کې برش. شپاړسمه فائده اقامت الحجه على الناس چې په خلکو باندې حجت قائم شي چې الله کتابونه او پیغمبران را لېږلي سوره یونس سلور نوي کې. نورې فواید هم دي. مومن به ایمان لري په مخکینو کتابونو
او په دې کتابونو باندې وبالآخرتهم یوقنون دا پنځم صفت دی مومن باخرت مانی ګوا متقبا علی چرا قیمت مانی منکر د قیمت نه نه دهری نه کمنس نه دا الاخرتی مؤنث د اخر دا قاعده دا ده اکثر چې دا راځي نو دا صفت راځي د لوڅ په کاری موصوب بوله په کاری دلته به موصوب څه ده نو څوک وي الحالت ده څه شی ده الحالت الاخره او لفظ د اخرت د قیامت په نومونو کې درې ډیر څه قران ذکر کړی دی او ټول دا لفظ چراغلی دی یو سل پنځل لسکره دا ماده قران ذکر کړی دا نه هسه کې د دې موصوب اتار دی ادار الاخره او الاخرت دار القرار لسو زینو کې د دې نه مراد جنت دی یو سه کې لغوی معنی باندې مستعمل دی چې مستوا دي ته وای سورې بنی اسرائیل په ایزا چا اواد الاخره قران کې ګوره دا یو قاعده یاد کړئ ښا چې کله د ادار اخرت سره ادار راته نو دینه به جنت مرادی ښا شهوتی مرادی جنت تلک دار الاخره اته سمانه ده دا معنیونه کوي چې اخرت نه نه ادار دی او دار الاخره جنت او چې کوم ځای کې دار وسنو یاد دې سره مطلقاً دا ذکر شوی ولا اخره نو هلته به مراد څه قیمت به او چې ادار الاخره نو مراد به څه جنت به اخیرت تا ولی اخیرت وی امام قرطبی ری کدی دی وی دا مشتق دی تاخر نا تاخر وی دی که رستوالی تا لکه چنگ چه دنیا مشتق دا دنو نا دنو وی دی که نزدیکت تا نو دنیا تا دنیا وی زی کمم تا دیر نزدی دا یا دنیا تا دیر رزیل دا او قیمت تا آخرت وی زکتا دا تونو نڈی را رستای دا ما وردی لکلی دی انکت والعیون کی چه آخرت تا چه آخرت وی دا دو وجونا یو تا دی لتاخوری ها عنی داری الاولا دا دا دنیا نڈی را رستا دا خا او دویم لتاخوری ها عنی الخلقی مخلوق نرستا دا وكما سميت الدنيا لدنوها من الخلق دنيا تا دنيا وي زكدا مخلوق تني زيد ان اخرت تا اخرت وي زكدا مخلوق نډير لري دا اخرت دې موصوب څه ده دار الدار الاخره او یاد دې موصوب ده الحاله الاخره رستنه حالت دیکھ دی نکتے تا اشارہ دا مومن بگورا خیرت منی مومن بس شے منی خیرت بمنی کا خیرت نمنی نو دے مومن ندے بیا وبالآخرہ مانسا وبالدار الاخرہ یا وبالحالت الاخرہ دا منگولی ہوئے لئے چه آخرتون صفت ده و موصوب سره یا دار ده و یا حالت ده دا منزه کهوه ده یو ملعون ده چه آغا قیدینه چه توی قیدینه ملعون آغا قیدینه و این چه دا آخرت دا صفت دا رسالت ده صفت دا سشی ده دا رسالت ده او ایمانه دادا دری قسمه پیغمبران وی آیات کی ذکر دی
یو هغه پیغمبران دي چې مخکې کتابونه ولا ورکړی شوی دي ما انزل من قبلک. دویم پیغمبری د محمد رسول الله بما انزل الیک. او بیا د بیتی نه وایي وبالآخرته د دې صفت وایي رسالت دی وبالرسالة الآخرة پاخرانی پیغمبری د مرزا غلام احمد باندې هم یوقنون دی به یقین کوي او آخرت صفت د څه دی د رسالت دی. خدا سی اولا نتی بی دین سڑے دے قرآن و سنت کے چر تدسی زیب و نخی چا آخرت صفت نصر آغلی رسالت آغلی. یو سل پینزل لزے قرآن کے آخرت ذکر دے زت تدسی اولا پزو خایا چاہے گے کی ششوی دی دا صفت راغلی دا رسالت دے موصوب چر رسالت نرازی یا دار رازی او یا حالت رازی. دا یو لوی فتنه ده امت کې څه وخت مخکې راوچته شوې وه بیا الله رب العالمین هغه چپې وله خاورې کړې د خاورو سا اوس بیا دا فتنه راوچته شوې ده فتنه ده قیدینیت ته. رسول الله علیه السلام ویلي وو دې امت کې به ډېر متنبین راځي هغه ظالمان به چې د نبوت دعوې به کوي ټول دجالان دي وایي قیدین دجال دے. ایمان بالآخرت کے سب فوائد دی سب جدا چھ مومن با ایمان پا آخرت لے رہی دے سب پیدی دی یو وجدا دا چکل انسان آخرت امنی نو دا مومن دا نفسون لے اللہ پا دے حیات ورکی دا برازی صبر بکی. دویم دا دے کله چې انسان آخرت ومني نو د ظالم د ظلم نه به نه یریږي وایي بس آخرت را روان دی الله به مې تپوس وکړي. دریم دا دے چې کله انسان آخرت مني بیا به مالونه د آخرت دپاره خرچه کوي دریمه فایده ده سبب د انفاق دی. څلورمه فایده کله چې انسان آخرت مني نو د دنیا سره یې زړه نه کلکیږي ډېر. نن چې خلک دنیا باندې داسې ورک ورک مین دي دا څه وجه ده آخرت د خلکو نه هېر دی. پنځمه فایده یې دا ده په ذکر د آخرت باندې زړونه د بغض او حسد او اختلاط نه پاکیږي آخرت ومنه بیا به کینې او بغضونه نه کوي. شپږمه آخرت ذکر بانے ظالمان ہی رہی اے ظالمان وہی رہ گئی دا ظلم نہ بنا منی شے گور اللہ آخرت روان دے تبابم کی وہ ما فائدہ دے کہ مومن لا صبر امر کئی ہے مومن مظلوما مخ پکے گا کنن ظالم پتہ ظلم کئی خو سبا آخرت روان دے اللہ بڑی مدد وکی. اتم فائدہ حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی دی دنیا د مومن جیل دے نو مومن ته وای چې آخرت کې به د جیل نه خلاصېږي. نهمه پایده کله چې آخرت ذکر شي نو د مسلمان زړه په دې خوشاله شي چې زه شکر دی الله خو یوم المعاد یوم الحساب ګرځولې ده. لسمه پایده آخرت کې دا ده تمیز د مبلهینو د خاسرینو نه کامیاب او ناکام دا به پکې جدا کېږي. نو مومنان به کوشش وکړي دی له چې دا کامیابی زموږ نصیب شي ښه وبالآخرت هم یوقنون. مومنان به آخرت باندې څه کوي یقین به کوي. یقین ایمان کې ډېره اوچته مرتبه ده. امام ابن رجب د هغه یو کتاب دی فتح الباری دی ابن رجب یو ابن حجر فتح الباری ده یو فتح الباری دی ابن رجب ده دا ډېر لوی کتابی لیکلی دی بخاری باندې شرحه ده فتح الباری د ابن رجب حنبلی د لقمان حکیم قول نقل کړی دی هغه وایي العمل لا یستطاع الا بالیقین ومن ضعف یقینه ضعف عمله.
کته دا وای چې زنه یک عمل وکم یقین برابر کا او کله چې یقین کمزورې شو نو دا عمل هم کمزورې کیږي یقین ستوي الوسیلی کلی دی وای سکون او ودریدلو ته یقین وای شی چې ودریږي دی ته څه نوم وای یقین وای اوبه چې کله ولاړې او خوځېږي نه نو عرب وای یقن الماء اوبو یقین وکړه څه معنا ودریدلې مومن چې کله یقین وکړي نو خبره رګ مضبوطه ودریږي ښه امام جوهری وای یقین څه ته وای العلم وزوال الشك یو شبه د علم او شک ختمېدل دې ته یقین وای ښه منطقيا یقین وای اعتقاد جازم مطابق د واقع چې په تشکیق د مشکک معنی نه زایده کیږي وای دې ته څه نوم وای یقین وای تفسیر خاصن او امام راغب وای یقین څه ته وای سکون الفهم ما ثبات الحكم وزوال الشك چې پویا دې مضبوطه شي حکم باندې پویا شي او شک ختم شي وای دې ته یقین ویل کیږي نبی سلام دې یقین دعا کړه وا اللهم زدنا ایمانا و یقینا و فقها الله ایمان یقین فقاهت رب العالمین د ازمن زید کی درې مرتبه دې یقین دې چې قران ذکر کړی دې یو مرتبه د علم الیقین چه یقینی علم پیوشی رش سوره تکاثر کی کلا لو تعلمون علم الیقین دویمه مرتبه ده عین الیقین چه بستر بیبینی ثم لترونها عین الیقین ستر گلی دو مانی او دریمه مرتبه ده حق الیقین چه دا مخکینی دوار مرتبه کل راشی بس دیتا بیسنو وی حق الیقین وی دا درې واړه مرتبه قران ذکر کړی دي سوره بقره 259 260 کې مسلمان د پکار دي چې دا خپل یقین په الله برابر دي